بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو دلته تعالی غناسیو سراج محمد نشتر سے سرا بابا دے زمونگا نودی سرا ناسیو او بابا شاعری کڑے د ټول عمر وې د دیار د سوکالو هم چپړم بزل منې می شعرونه جوړ کړی او سکول کې جما می استادانو د واورون نوې حیرانه به پاتې شو او پسټیج محمد دی باندې بابا هم په سکول کې شاعری ویلا نو بابا سره د تاریخ ډیر معلومات دي نو دغه باره کې ور سره یو څو خبرې کو نو بابا دوم به تاسو مدار استاسونه چې دارا ته وای چې دا ډیر خلک وای چې خدو خیلونه باجا بامخیل ته لیدي او څوک وای جنار خدو خیل دل تر باجا بامخیلونه راغلی دي نو دی برا کې راته وای چې دا څنګه خبره ده زه امیر ظهیر زه اول د امیر ظهیر لیکچرار ډیر شکریا ادا کوم چې دا چې تاسو علي ته راغلی دي د بامخیل او مداخیل دی اجا بامخیل خلق د ټوټاله داګای او د نور خوځو خیل نور خلق چې دغه نسل چې د باجا نسل سره تعلق لري یا د بامخیل نسل سره تعلق لري دا په یو وخت باندې راغلي دي نه د بامخیل نه زمون خلق بامخیل ته تللي او نه د بامخیل خلق دلته کې راغلي لہذا دا د خلقو دغه دی دیسره هیڅ قسم د ثبوت نشته خو دا دیسره د بشرانو دا خبري زمن تو تعالی ما دې د تو تعالی د خلکو نو ریته موږ د بامخیل نه راغلی وو هغه نن یو جن ته موږ دغه نه راغلی وو د با د د نه راغلی وو دا ټول خبرې دا پرځي خبرې دي او دې د هیڅ قسم د ثبوت نشته لہذا هغه په سدو سدو نیم سو کا د کی چې هغه چې په باجا بامخیل کې دا خوځو خیل باندې چوي دي ادا خوځو خیل غیم خوځو خیل موږ هم خوځو خیل غیم خوځو خیل یو شبدي موږ هم خوځو خیل یو شبدي او ستاسو خبري مطلب دا چې دواړه په یو ځل لغلي دي آباد شوی دي آباد شوی په خپل جداد پر سي دي ارته باندې روانه وا او دي ټیک دوی هم راته بام بابا بارک یو څو خبري وکي بام بابا رحمت الله دې یو لوی عالم دین صوفي بزرګ وو خدي دای دا بزرګ وو د پچ کم دی نو اله هم کړو او دب در روزی چې کوم نه خلکو زبدی هم کو د شپې د عبادت کو او دا په خیبر پښتونخوا کې څومره ولیان راغلي دي یو ولی الله پکې دی وو بیا په شنګ لپاره کې په شنګ لپاره په هزار کوهستان په دې بلکې یو کوم پروچو تاتاریان چې هغه غیر مسلم دا غي خلاف به کوم نه نوم دی حاج کړي دا غي نه پښ بیا د وپات نه پښ چې کوم نه کم ځینو کې چې کوم نه تاتاریان نو تاتاریان موجود نو هغه غی د باکو خان یوسف دی دغه خلاف جهاد کړی دی او د بیا چې دلته کې راغی نو د بیا د به بګری دا تبلیغ به کاو د بس فاطم دې تلګې پښواد کې هلته کې خان کوم چې کم دي چې جمعهونه به شاټ پراتو د به هر دمره تبلیغ کاو چې ټول جمعهونه بیا د خوږی دغه نه او بیا دې چې کم نه هلته کې اڅو تعالی کې چې کم نه راغی د بام بابا جمعه بنیاد کې خوجو خوجو خیر کې او بیا دې و پسند کې لاړ نو د تبلیغونه کول اخر دې دمارشو او دې تقریبا شدو نیمو شلو کالو په عمر کې کار شو برو دلته کې و پاشو ابل ببل شو کې په د مټي په تحصیل د مټي تحصیل دی بام اخیل ورته دی پای کې دی او پاش د کما په خپل کتاب کې دی د بام بابا په بل د بام بابا په بل شو کې میزار هم د خونانو په یو باندې مزیدار هم د بام بابا زیارت کولې پور نور دی د غزې په بام اخیل مشهور دی یم مزن نشتر د بام بابا یم مزن نشتر د بام بابا اولاد هم زکه ما کړو په خپل کتاب کې یادوم د بام بابا بام بابا نور نومو عثمان بابا قاسم بابا لال بابا موسا بابا خواجہ سید خواجہ بابا خدا نے دی عثمان لال موسا او خواجہ سید دا سڈور لو او دا خوجو بابا زامنو بام بابا هم دا دغیرو قاسم نمرورو خدا دا سڈ داګه خیدو چې کم سڈور دی دا دیو مورال واد دی مین دغه خوجو بابا درې نین خځوی یو خځینه بام بابا پیدا دی د بډی نه کاشم پیدا دی او داغین د سلو کسان پیدا دی ٹھیک بل دا بابا غره چې بچاګان ولراغلی وای نه هکال عمر کې نه خبرو کوي د زید له شوابای باجا بام خیل د پخوا زمانی مشهور دوکړي په
په بامخیل کې یو خاندان آباد دی چې خلق ورتا د ډیر عزت او احترام په وجه باچاګان فیضبان وایي. په دې دی د دې مشرانو د طب علم حاصل کړی و. خلق به ته او علاج به کېده د خلکو د باچاګان دا یو ایماندار خلق و، دا یو مبلغین و، دا یو ښکلی خلق و، دا یو دیندار خلق و، دا اسلام پسند خلق و. په دې وجه سره خلق به ته او د دوا او د دارو دپاره به تلل. په دې وجه دی نن به کم دارو خورو نو د هغې خلکو په هغې باندې یقین و، او خدای پروردګار به هغې شفا د هغې نصیب کړه. په دې سره چې کوم دی د سالم پښتونخوا نه به خلک راته، دا هغه زمانه وه چې په هغې کې ډاکټران نو. زه د نهو کال، زما عمر نهه کاله و، زه بیمار شوم. زما پلار بامخیل ته بوتلم، هلته کې د عبدالحکم باچا صاحب په تبیله کې مخلوق جمع و. په هغې کې د پنجاب یو درې سیکان هم و، یو سیک پکې د اووه نیمو اتو سو دوکانو معلومېده. ذهن ډېر غټ کټ سړی و، او ډېر ذهن یې ډېر دغه و، او د زړه زور یې ډېر و. زما پلار نه تپوس وکړو چې خان صاحب ستاسو نوم دی، ستا د پلار سو نوم دی، ته په پښتنو کې د کمې قبیلې سره تعلق لري، ته د کوم کلي د کوم علاقه اوسېدونکی. زما پلار جواب ورکړو، ورته ووایي چې زما نوم شیر محمد خان دی، زما د پلار نوم سید احمد خان بابا بودلا خیل و، هغه یو سوالی جداد و، لکمن او عزتمند سړی و، میلمه دوست. او زه په قبیله خودو خیل یوسفزی یم، او زه د توت علی اوسېدونکی یم. او خودو خیل زما علاقه ده، هغه چې د خودو خیل نوم واورېدو، سیک بودا سیک چې د خودو خیل نوم واورېدو، نو په یو ډونګي شو چې بلال او روسي داستر یې وغوړولې، ویل یې خان صاحب ستاسو د علاقه مخان مقرب خان ډېر زیات زورور سړی و، زه په یو جنګ کې په چوله باندې وهلی ما، اوس زما په شا باندې د چولې هغه نشان هم موجود دی، او لا جوړ شوی نه دی. نو د خلکو بوډا سیک ته مخ واړولو چې شابه سیټه موږ ته حل وایا، دا څنګه چلو؟ هغه ورته ووایي چې زه د پنجاب د سابق راجا رنجیت سنگ په پوځ کې صوبیدار میجر یم، زموږ صوبیدار میجر وم. زموږ او یوسفزو پښتنو په میاشت کې ډېر جنګونه شوي دي. یو ځل د شیزو په مقام باندې جنګ د سیکانو زموږ جنګ و، دواړو غاړو ته مرګ ژوبل کېدل، ټول میدان په وینو باندې سور و. په دغه دوران کې په دغې خلکو کې چې کوم دی، د هن خاجي خان د زیدې اشرف خان، د خودو خیلو د جالی حافظ فقیر خان چې د بدک میرقاضي خان مشر زی و، او غازی پایو خان یوسفزی، د پنجتار خان رئیسی پنجتار پتی خان، او خان مقرب خان. د جنګ دوران دغ ښه پتیدای سره روان و. ما د مقرب خان د قتل اراده وکړه، د کاټل نه مې توره را وویسته، او ورو ورو غلی غلی د هغه خوا ته نږدې شوم. زه چې رسېدم نو ما په هغه باندې چې ګزار کوو، نو هغه ناڅاپه ما ته په رستو وکتل، او زه د هغه د سترګو نه ویرېدم. ټول بدن مې پرپېدو شو، او په میدان باندې را پرېوتم. هغه په ما باندې د تورې ګزار وکړو، او زه په میدان جنګ کې پرېوتم. ځکه چې د هغه دا یقین و چې دی سیک مړ دی، خو زه ژوندی وم، زما په دنیا کې ژوند و. او زه تاسو دا وایم چې دا هغه زمانه وه چې په مړ کې ډاکټران نو، ټول خلک به باجا بامخیل ته د دارو دپاره راتلل. په دې وجه سره د باجا او د بامخیل نوم په ټول مړ کې ښه مشهور و، او اوس هم هغه شهرت باقي دی. السلام علیکم. ډیره مننه بابا، ډیره مننه بابا، را سره ډیر ښکلی خبرې وکړې. بابا سره نور هم داسې خبرو دپاره به دلته راځو. دې لپاره زموږ چینل ګورئ. ډیره مننه.